لار خورر خوږي و چې زمونږ پلان نشته نو مونږ په دې حال کې لار د سړی جوان دی نو هغه ورته لار ته وایي چې دا شعر علاوه هغه ولوه السلام علیکم مونږ د شنګلې سیدین کیو زمانوم د عظما او مونږ په دې غرونو کې پات کېږو پلار مې مړ دی زه ډېره وړه وم چې پلار مې مړ دی په کولې په کار کې مړ دی او سکول ویم د سکول تکلیف تیر راته او د روټه د خرچې تکلیف تیر راته د جامې پیزار تکلیف تیر راته او زما زه ډېره وړه وم چې زما پلار مړ دی تاسو خپل بچی سیرو چمپلو کې او سیرو لوپټې او په دې کې لیږلی شئ سکول ته او مونږ په یو کلاس کې یو او زما سیری چمپل او زړوکي جامې دامې نه او پلار خو ډېر خوږ دغه پلار خو ډېر خوږ یو چې زمونږ پلار نشته نو مونږ په دې حال کې یو پلار د سړی جوان دی نو هغه ورته پلار ته وایي چې دا شعر علاوه هغه ولوه فراق د کم ځای نه پوره شي جامې پیزار دا څومره تکلیفونه یا چې دا په کور کې نه پلار د سړي جوان دی نو پلار ته ووایي نو اوس چې زمونږ پلار مړ دی نو مونږ چا ته ووایو مور ته چې ووایم نو مور مونږ وغواړی چې تاله به مونږ واخلو دا شی به درله واخلو دا شی مونږ ته رخصي ووایي نو هغه د کوم ځای نه پیدا کړي.